قائمه دائم لري الله دې زموږ تاسو د اتفاق د پښتو د صدر په دننه په آیا کې په پرده کې لري او زه د مرګري په خبرو باندې ډیر زیات خوشاله شوم چې زموږ پښتانه ډیر د آیا ډیر د عزت خلک دي دا کومه سلسله چې روانه ده اوس زموږ دا کوم خلک چې کوم طرف ته دا خلک بوتلل غواړي نو موږ هغه نه غواړو چې دی دې هغه طرف ته ورشي دی دې چې کوم د دی د پښتو روایت دی دی د کوم د پښتو کلچر دی زموږ سو زموږ مشران په څه خوشحالېږي موږ له هغه په کار دي چې زموږ الله پرې خوشحالېږي موږ له هغه په کار دي چې هغه قدمونه واخلو الله دې زموږ په لر او بر په افغانستان کې په پښتونخوا کې پاکستان کې امن راولي چې په افغانستان کې امن راغی نو په پاکستان کې به امن راشي الله دې زموږ د دی د محبتونه د اتفاق نصیب کړي زموږ د پښتو مشرانو کوم وختونه تیر کړي دي نو هغه موږ ته تر اوسه پورې یاد دي وای زموږ خپل طوفاني خیالونه موږ چپې د سمندر نه منو موږ تر اوسه د احمد شان مسیو موږ د سر د پاسه سر نه منو نو زموږ د پښتنو چې موږ ته سخولي دي موږ هغه واو که دا خلک موږ په کوم طرف باندې بیایي نو موږ هغه طرف دلته نه غواړو نه چې که نه په دې کې ډېر خلک داسې ده چې دکه هغه یې نه غواړي دغه خو بس الله دې وکړي چې زموږ دی څنګه خبره وکړه چې موږ به دا شاعران راولو زموږ پښتنو له خدای پاک دومره ښکلي ښکلي شاعران ورکړي دي چې هغه یې د دې پښتو دپاره خپل ځانونه وقف کړي دي او هغه یې د پښتو دپاره چې کمنو څه لیکلي دي نو هغه دقسې مشاعرې په کار دي دقسې پروګرامونه په کار دي د دې مقابله کې چې دې مقابله کې دغسې پروګرامونه وشي نو زموږ دا خلک په چې کمنو دا ډېر پوه خلک دی نو دی به چې کمنو دغه طرف ته راواوړي غم جن ما زګر دې بیلتا الله خود زرا ول جانا نمصاب بچا سپ ته خو هل تر باسین په غاړه ناسې د شیتار ټنګې ټولو دنیا ته نه راتای دلته نن ناسې په دوبای کې د خپل پښتانه رونه نه راته دلته د خوند راکې چې شیتار غږې د پښتانه نه ډیر خوند راکې مالا ولله زه خو چې د خپل پښتانه رونه یو ځای وینم نو دومره ځا خوشحالي کوم لکه سړی په خپل ایمان خوشحالي نو مام د خپل ژوند دی توقف کړی دی او زه د دې خپل خلکو نه ډیره زیات ته چیدنو لکه د دې ډیر زیات شکریا ده کوم چې دې ما سره کوم محبت ساتي دې ما سره کوم مینه ساتي نو موږ دا غمینه قابل نه یو خو دې موږ سره دومره محبت ساتي نو موږ ځان د دې نه قربان شه ډیره مننه بچا سره اوس پر تصور وکړم اوس پر تداور وکړم مړه تصور او بیا په خپل وخت ته زموږ سیفه وطن دا مو د بابا وطن په موږ باندې ډیر ګران دی دا افغانستان او دا افغانستان دی واو Thank you.
بلتون غم لپسترگو كلا شك دمو ستا تصوير چه دزل سرا بسي ناك دمو اوز چه درش ما پا قلق وور بليگي تا کوسه کې زد اور د پاسخ پګدما دات یاري مې پزان کله پیرزو کیږي مرچ غوالم سر به خدای ته پسش دګدما او د غریوانای او د غریوان رقی چې تا تلګې نکلم بیا پسند دلی ونی سلنا مقدما خیال خیال کې دې راسما کئر دې کلمای زما دلری وطن یارای زما دلری وطن یارا خدای دې سپوږمۍ کړه سپوږمۍ کړه چې دې کورا دن کوما خورا شجانا ناوي ورشد دي دن دنوي او سبب نوي دي دنونا خورا شجانا نا راشا جانا نا ورشد دي دن دن سبب نوي دي دنونا خورا شجانا نا سبب نوي دي دنونا گلان پخپل وطن کرل شی راش جانانا ګلان په خپل وطن کرل شي راشه جانانا ای راشه جانانا وی تا په پردی وطن کرل وجدر نشنا راشه جانانا راشه جانانا ورشت دی دندنو سبب نوی دی دنونا راشه جانانا بدیرا ولی جانانا راشه جانانا خدای بدیرا ولی جانانا راشه جانانا پی راشه جانانا وی باد پسر الله تدیر کڑی سوالونا راشه جانانا راشه جانانا ور
وسط دیدن دنو سبب نوی دیدنو نا راش جانانا اوکنا زما پخپل یار کی وفا وے راش جانانا زما پخپل یار کی وفا وے راش جانانا وی راش جانانا وی لا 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 بدرا ولی جانانا راش جانانا خدای بدرا ولی جانانا راش جانانا او راش جانانا وی مات کارغ ناره پپانی ولی دینا بچا صاحب ډیر مننه ډیر خوندور نغمه دی غوګوله ډیر مننه صاحب.